د ننګرهار ولایت اداري مجلس غونډه کې په پرمختيي، عایداتي، معیشتي او اصلاحي موضوعاتو خبرې وشوي. د ننګرهار والي حجم الله محمد نعیم اخون په مشرۍ چې پر مهال د ولایت مرستيال مولوی سعید احمد بنوري او د دې ولایت د ادارو مسؤلون حضور درلود، په اداري مجلس غونډه کې په پرمختيي، عایداتي، معیشتي او اصلاحي موضوعاتو خبرې تر سره او لازمي پریکړه وشوي. د ننګرهار ولایت مرستيال مولوی سعید احمد بنوري د دې ولایت په امنیتي، اقتصادي او هر اړخیز وضعیت معلومات وړاندې کړل او مسؤل تاسپارختنه تا وکړه چې تر بل هر وخت کار ته زمينه برابر ده او باید خپلې چاري په کیفیت سره مخته یوسي نوموړی په تیرو مجلسونو کې د سپارلسي او مسؤلیتونو یادونه وکړه او سپارختنه وکړه ترڅو په چاري تاقیب او لازم اجرات ترسره کړي هغه همدارس د دا ادارو مسولین ته سپارختنه وکړه چې خلکو ته د کاروبار زمينه برابرې کړي او خپلې چاري د ولسمونو کې راځي او ستونزو حل په مخالهه راخکړي د ننګرهار وستيالوالي همدارس د دا اداري مجلس پر احمه خبري وکړه او زیات هکړه چې د مجلس ریواد کې ل یوې پیړې را هیڅ رسميت موندلې او لو مسؤلینو یو غوختل د مسایل حل په مخایداري مجلس کې غډون وکړی د اداري مجلس په غونډه کې د کارنې کانال مستوفیت امر بالمعروف ټولګټو چارو اطلاع او فرهنګ په هني عام روختیا چا پیریال ساتنې کلیو پر روختیا خاروالۍ مخابرات او امني کمانډانې احصائي او شمیر نور ادارو مسؤلینو د ځنګلونو قطمخنيو چا پیریال ساتنې عواید لوړېدو پر نشیت کو روګ دو کسانو درملنې سړکونو ساتنې پروژو تطبیق کاری بوختيار امستکولو خارین نظم منکرات مخنیوي او ګڼ شمېر نور موضوعات خبرې وکړې یادو مسلوونو همداراس په یو شمېر برخو کیستونزي او ډاندیزونه هم شریک کړل چې د ولایت مرستيال لورې د پاملرنې او لازم اجراتو داډ ورکړل شو